أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. د کور د اصلاح د پاره قوانین ذکر کول ذکر مضمون شروع سورہ بقرہ جہاد فی سبیل اللہ تعالی. جہاد د پاره سو سيزونه ضروري وو. یو د مجاهد او د سپاهی تربیت، دویم په ملک امن نظاهر لپاره قوانین، او دریم په کور کې امن نظاهر لپاره قوانین. دای قوانین شپږ قوانین مخکې ذکر کړل. دیزان اوم قانون نهی عن الافعال الممنوعه، چاہا کارونا چاہا شریعت کے منعی نداغینا بزان ساتی. یو داغینا قربت دے پہالت دہیس کے چه خدا بیمارا دا مواری بیماری آغلی دا نباغ وقت و قربت نکے زکا یو خو بیماری دا او تاغ وقت کی قربت کے نو آغا خزا دا آغی نفرت پیدا شی دا خبل خاورنا او کوروان شی. دویم دا چاگا وقت کی قربت کے نو بیا بچی نکی گی نو معاشرت باقی گی او معاشرہ ختمی گی نو دے وجن آغا وقت کی قربت نوزان ساتے. وَيَسَأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ تپوس کا استانا پا بارد ہے اس کے محیض یعنی اگا خزی چگئی تحیز راغل دے نداغی سرا قربت سنگا دے. قُلُّ آدَنْ فَاتَدِلُ النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ وَاِي وَرْدَ پیغمبر آتا بیماری دا فَاتَدِلُ النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ لرکی حض خضر رب حیث کی سمطلب لرشید خضر رب حیث کی یعنی دی سرطا وقت کی نزدیکت مکوئی. وَلَا تَقْرَبُهُنَّ حَتَّى تُرْنَا منزدیکے گئی دیتا تراغی پوریچ دی پاکشی. فَإِذَا تَطَهَّرْنَا فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ نو کلچ دی پاکشوین رازی دیتا دا طرفنا چه حکم کرده تاسو تا اللہ. ان اللہ يحب التوابین ويحب المتطهرین یقینا اللہ منا کئی راگرزی دن کو سرا دا افعال ممنوعون چه راگرزی توبہ باسی اللہ غی فغی ويحب المتطهرین ومنا کئی دزان پاک ان کو سرا. اس اتم حکم مقصد الجماع چه مقصد جماع اغاو پی جانا چه اللہ در نیکان صالحان بچی در کی معاشرت مسلمانانو آباد چی
نساؤکم عرص لکم خزستاسو زائد فصل ستاسو دے فاتو عرصکم انا شئتم نرازی فصل ستاسو تا انا شئتم پکم صفت پکم طریقہ باندی چخوہوی ستاسو انا شئتم نو پکم طریقہ چستاسو خوغی ناستی اڈاڑی ناستی نو انا شئتم کو راضی با اغا خاص مقام تا کم چه دا بچو دا پیدا کے دو وجہ گرزی وقدمو لانفسکم مخی گئی زانو لرا صفائدہ واتقوا اللہ ویاری گئی دا اللہ نوالمو انکم ملاقوه پوشای چتاسو مخامخی دن گئی دا اللہ سرا وبشر المؤمنین او زیر ورکا مومنانو تا انا شئتم پرویزیان وی من حدیث سکلمم شکر قرآن وی انا شئتم سنچستاسو خوی کم زائتا چرازی مفکی رستو او حدیث کی رازی چه دا شاعتن راغی نزت نبریما نو آیدل دی کی ہر سا کم میلدے فاتو ہر سا کم زائد فصل تا نو زائد فصل خود مخی نده دانه چه رستو وقدمو لانفسکم مخی کئی زانو لرفائدہ واتقوا اللہ ویرگئی دا اللہ نعلمو انکم ملاقوه او پوشئی تاسو مخامخی دنگئی دا اللہ سرا وبشر المؤمنین او زیر ورکا مومنان اللہ ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم اسنا ہم قانون تعظیم دا اللہ کوئیو قسم خری نو جائزو سیزونا قسم مخرا چی جائز بزان باندی حرام کی ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم مگر دوئی اللہ اللہ ڈال بقسم نستاسو کی انت برو و تتقو انت برو یعنی اللہ تبرو لا نافیہ معذوف آدھا انت برو و تتقو یعنی اللہ تبرو و لا تتقو چھتا صبح زان نیکی نکوئی او زان بن بچکوی دو گناہنونا و تسلحو بین الناس او اصلاح بن کوئی بمیند خلقو کے سمطلب چطور ما قسم خورده چی چا سر بخنو کم زکا چی چا سر خو کم نو غبا دیگی او قسم خورده چی زان بر نساتم دو گناونو نا قسم خورده چی چارو غبا نکم ندا سے مکوا اللہ مدال کوا دویم مانا دا وَلَا تَجْعَلُوا اللَّهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ مگر دوئی اللہ اللہ ڈال پا قسم استاسو کے لام پا مانا دفی او عبد الرسول وی لام پا مانا دفی را دی نیز در مانا ایندا ہوا پا مانا دا ایندا باندی راجی پا مانا دفی باندی راجی لا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم مگر دوئی اللہ اللہ ڈال پا قسم استاسو کے انت برو و تتقو انت برو چه زان پاک پاک گوئی زان تقوادار گوئی و تسلحو بین الناس او زان اصلاح کونگے گرنی پا میند خلقو کے چه توائی قسم بخوائی زر نیک سڑے ما قسم بخوائی ما زان دار قسم گناہ ساتھ لے قسم بخوائی زفر خلق روغے کوما قسم باندې ځان بچ کے واللہ سمیع علیم اللہ دے اوریدونکے اوپوا لا یواخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم استتمد داغنا موکما چکا قسم دے دا جائز سینہ خوڑلئی نو قسم مات کا کفارائی ورکا او اگا جائز کارنا کوا ننیوی اللہ تاسو لرا پا خطای سرا پا قسم نستاسو کے یو خدای پا خطا قسم اخرے خیال دنی
ولیکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم لیکن نیوی تاسو لرا باغ باندې چې کس کړی ستاسو زړونو والله غفور حلیم الله دې بخونکی او بردبار للذین یولون من نسائهم لازم قانون مسله ایجا یو سړي قسم خوړ چې زه به ښځې ته نه نږدې کېږم نو څلور میاشتې کې به دې نږدې کېږي او که نه شه نو بیا بل نور حکمونه دي للذین یولون من نسائهم دپاره دا کسانو چې هغوی قسم خوري د ښځو نه قسم یې خوړ تربص اربعة اشهر انتظار دے سلور میاشتے فائن فاؤنو کدئی راو کردی در پدے سلور میاشتو کے فائن اللہ غفور رحیم یقینا اللہ دے بہنگی مہربانا وائن آزم الطلاقا کستے اکر طلاقو نزدی نشا او قستے طلاق کڑی فإن الله سميع عليم یقینا اللہ دے اوریدن کے پوا والمطلقات یتربصن بانفسهن ثلاثة قروء او طلاق شوی ښځې انتظار بکئی په ځانونو باندې ثلاثة قروء درې هیزه یا درې طهره بنا بر اختلاف ولا يحل لهن روان دي خذ لرا يكتمن ما خلق الله چې پټ کی دی یا چې پیدا کړی دی الله فی ارحامهن پګېړو دای کې سمادب د زنانه پګېړه بچی دی نو دا په پټای نه بلکې دا به تراغي صبر کوي تر سوچ هغه بچی پیدا شوی نه ان كنا يؤمنون بالله واليوم الاخر کدی ایمان راڑی با اللہ پر رد آخرت باندے اولی کبگیٹے بچی او دیکھ کارانک نو سلور میاسی اللہ سر زباد بل خاونو کی نو دا بچے بداغ پکور کی پیدا کی نصب بگڑ وچی دا پتا بن لگی دا دنا پیدا دے او گدا دا غبلنا وَبُعُولَتُهُنَّ حَقُّ بِرَدِّهِنَّ او خاوندان تا دے خضو دیر لائی دی پا پسکولو دے خضو باندے زانتا فی ذالکا پا دی زمانہ دے دد کے ان ارادو اصلاح کہ ارادوات دے جوڑ جاڑی یو طلاق ورکڑے دے او نور اللہ ندی ورکڑی ٹیم ندے پورا شو دے بیا خزا کئی وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ او دے خضر لرا حقوق دی پا دے خاوندانو بشاندہ غاچ پا دے خضر دی خاوندانو بالمعروف پا مناسب طریقے باندے وَلِلْرِجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةً او دا پارد سڑو پا دے خضر باندے غروالے دے دا خضر حق پا خاونشتے دا خاون حق پا خضرشتے خود خاون حق اگر زیاد دے ذکر آغا درجہ اچھتا دا وَلِلْرِجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةً او دا پارد سڑو پدے خضبان دے غروال دے واللہ عزیز حکیم او اللہ دے غالب حکمت والا